د پېښور پریس کلب د صحافیانو د شبقدر قلې دوره. دا قلعه په کال 1315 کې توتارام ډیزاین کړی وه. مومند په قلعه حمله وکړه او دروازه یې ماته کړه. په عدالتي حکم له توتارام لاسونه پرې او دروازه قید شوه. د ایف سی کمانډنټ معظم جا انصاری صحافیانو ته بریفینګ ورکړه. د یو سل واتیا کلونو راسې دروازه په زنځیرونو تړلې ده او تر کومه چې بوڼه شوې نه وي دا دروازه به تړلې وي. تفصیلات: د پېښور پریس کلب د صدر ارشد عزیز ملک په مشرۍ کې صحافیانو د شبقدر د تاریخي قلې دوره وکړه، چېرته چې د ایف سی کمانډنټ معظم جا انصاری د صحافیانو ډلې ته بریفینګ ورکړه. په دې موقع قلعه کې د شهیدانو په یادګار د ګلونو ګلدستې کېښودې شوې او خصوصي دعا وکړې شوه. په قلعه دننه صحافیانو د ایف سی د پاسنګ اوټ پریډ، د نښې ویشتلو، د اوچت تاور نه په پړي د راکوزېدو، د رسکشۍ په شمول د موجوده ایف سی عسکرو مختلفې حیرانوونکې مظاهرې هم وکتلې. د تاریخ پانه گویا ندی چې شبقدر ته په یو وخت کې شریف کور او بیا د سیکانو په دور کې شنکرګړ ویل شو، چې وروسته بیا دغه نوم په شبقدر بدل شو. په اوس وخت کې شبقدر د 400 ضلع او تحصیل هیډکوارټر دی. د شبقدر په مشهورو مقاماتو کې شبقدر قلعه شامل ده. قلعه د خوره او کانونه جوړ کړې شوې ده. دا قلعه د سیکانو د دور د تعمیراتو ماهر توتارام په کال 1315 کې ډیزاین کړې وه. دا وخت دا قلعه د ایف سی یعنی فرنټیر کانسټیبلری په کنټرول کې ده. شبقدر قلعه کې د لرګي د دروازې دوه ورونه یا دوه تمبې د تیرو یو سل اواتیا کلونو راسې په واچ ټاور پورې زنځیرونو باندې تړلې شوي د قید ورځې شپې تیروي. دا د راجا رنجیت سنگ د حکمرانۍ دورو په شنکرګړ یعنی شبقدر کې د سیکانو د فوج په ضد د ممندو قبایلو ناتار حملې روانې وې. دغه وختونو کې راجا رنجیت سنگ خپل زوی شیر سنگ ته حکم وکړ
چې هغه د ممندو قبایلو د حملو د مخنیوي دپاره د شبقدر په یو محفوظ مقام یوه قلا جوړه کړي. شیرسنگ د توتارام په نوم د هغه وخت د تعمیراتو ودانو یو ماهر سره رابطه وکړه او د ډیزاین فاینل کولو نه وروسته په کال 1315 کې د قلعه په جوړولو لاس پورې کړی شو او په دوو کلونو کې تعمیر مکمل شو. د دې قلعې په ذریعه به د شبقدر ښار نه چار چاپیره لکه میچنه او پیښور قلعو کې د سیکانو موجود عسکرو سره د پیغامونو رصد کولی شو او د ممندو قبایلو په تګ راتګ به نظر ساتلی شو. په کال 1318 کې د شیرسنگ په مشرۍ کې دلته د سیکانو عسکرو د ممندو قبایلو د زیر کولو کار پیل کړ. د قلا د تعمیر نه وړاندې به شنکرګل ته شریف کور ویلی شو، خو د ودانۍ د کار ترسره کېدو نه پس سیکان د قلا په خوشا کې میشته شو او دلته یې خپل کارونه شروع کړل، ځکه نو د شریف کور نه یې نوم شنکرګل کېښودی شو. په لوړه غونډۍ د قلا جوړولو مقصد تر لرې لرې نگرانی کول وو او د قلا د واچ ټاور په ذریعه به پیښور او پیوس سیمو سره رابطې کولی شوې. د دریو کلونو په لنډه موده کې مومندو قبایلو په دې قلا څو ځله حملې وکړې، خو څه خاص بریالي نه شو. د کال 1320 په دوران د ژمي په موسم کې د سعادت خان د مشرۍ لاندې د مومندو قبایلو لښکر د شنکرګړ یعنی شبقدر په قلا حمله وکړه. په ابتدا کې د سیکانو عسکرو مقابله وکړه، خو د حمله کوونکي لښکر سپایان د قلعې مرکزي دروازه ماتولو کې کامیاب شو او په قلعه دننه د سیکانو سپایان په وجلو یې لاس پورې کړ. راجا شیرسنگ د پیښور او میچنه قلعو کې موجودو عسکرو ته د مرستې پیغام ولیږلو چې په نتیجه کې یې د ممند قبایلو لښکر واپس تک ته مجبور شو. شیرسنگ کشر ته د خپلو پاتې سپایانو ایرایو ځای کول شروع کړل، نو هلته د ممندو قبایلو لخوا د قلعې د دروازې په ماتولو غور هم وکړ او د هغه وخت د یو فرانسیسي جرنیل جین ویټوریا په عدالت کې مقدمه واچوله. عدالت په دوه ورځو کې دننه دننه د قلعې ډیزاین جوړونکي توتارام قصوروار وګرځولو او د هغه د لاسونو پرې کولو او د قلعې د دروازو قید کولو فیصله یې واوروله. په دغه فیصله عمل درآمد کولو سره که یو خوا د توتارام لاسونه پرې کړی شو، نو بلخوا د قلعې د مرکزي دروازې دواړه تمبونه زنځیرونه تو کړی شول او د قید په غرض په واچ ټاور پورې کلکې وتړلې شوې. د ایف سی کمانډنټ معظم جا انصاری د شبقدر قلعه دوره کوونکو صحافیانو ته بریفینګ کې وویل چې په کال 1315 کې د سیکانو د فوج یا لښکر کمانډ فرینچ جرنیل کولو. هغه زیاته کړه چې د دې قلعې چار چاپیره کلاو میدانو آبادی نه وه. دغه وخت د ممندو لښکر په قلعه حمله وکړه او څلورو واړه اړخونو ته یې د قلعې نه چاپیره ګیره واچوله. د شپې په څه وخت کې د لښکر څه کسانو مرکزي دروازه ماته کړه او قلعې ته دننه لاړل او سخته مرګ جوبله وشوه، خو سیکانو اخر ممندانو ته ماتې ورکړه او د قلعې نه یې بهر کړل. د ممندو د تللو نه پس سیکانو او فرینچ جرنیل وویل چې عدالتي انکوایري په کار ده چې دې قلعې ته ممند داخل څنګه شو. کیس دایر شو، عدالتي انکوایري وشوه. د ډیرو سوالونو جوابونو نه پس اخر عدالت دې نتیجې ته ورسېده چې قصور صرف د دروازې دی. که چېرې دروازه ماته شوې نه وې، نو ممن به قلعې ته دننه څنګه راننوتل؟ نو ځکه عدالت دروازه عمر قید کړه او دغسې دروازه په زنځیرونو وتړلې شوه. د کال 1318 نه تر اوسه یعنی 180 کلونه وشو چې دا دروازه تړلې او قید ده. کمانډنټ
مازم جا انصاری اوے چھے چونکہ دا دے دروازے سزا عمر قید دے نو ترکمہ چھے دا ٹول لرگے بونشے وی نوی نو پا زنزیرو نو با تڑلی وی. اور یہ بنوایا تھا سکھوں نے, اور جب 1837 میں سکھ اس کو آکوپائی کر رہے تھے, سکھوں کا جو لشکر تھا وہ اس کی کمانڈ یا ان کی جو آرمی تھی اس کی جو کمانڈ تھی وہ فرینچ جرنیل کر رہے تھے. مومندوں کا ایک لشکر آیا, لشکر کشی کی. اس زمانے میں یہ قلعہ تھا اور اس کے چاروں طرف کوئی آبادی نہیں تھی, بالکل کھلا میدان تھا, کاشتکاری بھی اتنی تھی, بالکل اوپن فیلڈ تھے. مومندوں کا لشکر آیا, انہوں نے اس قلعے کے اوپر چڑھائی کی, چڑھائی کرنے کے بعد اس کو گھیرا ڈالا, گھیرا ڈالنے کے بعد کافی عرصہ اس کے گرد رہے, اینڈ فائنلی کسی دن رات کو انہوں نے قلعے کا دروازے کو توڑ کے اور وہ اندر داخل ہو گئے. اندر داخل ہو گئے تو یہ جو آپ کو بیچ کا ایریا نظر آ رہا ہے, اس تمام جگہوں پہ لڑائی ہوئی اور زبردست کشت و خون ہوا, لیکن جو سکھ تھے انہوں نے مومندوں کو نکال دیا, مطلب شکست دے دی اور ان کو قلعے سے باہر نکال دیا. شکست کے بعد مومند تو چلے گئے اپنی جگہ پہ, باقی جو سکھ تھے اور ان کے ساتھ جو فرینچ جنرل تھا انہوں نے کہا کہ ایک کورٹ آف انکوائری ہونی چاہیے کہ یہ اس قلعے کے اندر مومند داخل کیسے ہوئے, اور یہ ہماری بڑی کمزوری ہے. تو وہاں انہوں نے پھر کورٹ آف انکوائری کی اور سوال جواب ہوئے بہت سارے, اور آخر میں جو جس نتیجے میں پہنچے فرینچ اور سکھ مل کے, انہوں نے کہا جی کسی کا, سنتری کا, پوسٹ کا, سپاہی کا کوئی قصور نہیں ہے, قصور دروازے کا ہے جو ٹوٹ گیا, اگر دروازہ نہ ٹوٹتا تو یہ اندر مومن داخل نہ ہو سکتے. تو انہوں نے کہا کہ دروازے کو تا حیات جیل کی سزا دینی چاہیے. انہوں نے دروازے کو جو ہے زنجیروں سے باندھا, اور زنجیروں سے باندھنے کے بعد یہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے, ابھی میں آپ کو لے کے چلتا ہوں, وہ دروازے کو انہوں نے زنجیروں سے باندھا ہوا ہے. یہ دروازہ 1837 سے یعنی 187 سال ہو گئے ہیں, 187 سال سے یہ زنجیروں سے باندھ کے انہوں نے رکھا ہوا ہے, اور چونکہ اس کی سزا عمر قید ہے, جب تک کہ تمام لکڑی برادہ نہیں بن جاتی اس وقت تک یہ اسی وجہ سے قید رہے گا. امجد علی خادم, پختونخوا ٹی وی, پیخبر.